آیا تاسو چرته دا سوچ کړی دی چې د خوراک اغستلو نه پس ټول میګي په یو لاین کې څنګه او ولې روان وي؟ نو دوستانو، چې کله یو میګي په لاره روان وي، نو دې د ځان سره سره شاته یو خاص قسمه کیمیکل پرېږدي چې ورته پیرامون ویلې کیږي. نو د دې کیمیکل د بوی په وجه نور میګي هم د یو بل پسې شاته شاته په یو لاین کې روان وي. دوستانو، آیا تاسو چرته دا سوچ کړی دی چې پیټزا خو په خپله ګول وي، خو چې دا ډبې څلور ګوټه ولي وي؟ د دې غټه وجه دا ده چې څلور ګوټه ډبې د یو کارډبورډ شیټ نه په اسانه جوړېدی شي، او د غونډ ډبې جوړولو دپاره د مختلف قسمه شیټونو ضرورت وي، او بله دا په غونډو شیټونو جوړولو باندې سیواګری پیسې هم خرچه کیږي، او د دې په مقابله کې څلور ګوټه ډبې په اسانه جوړېږي، او بله دا چې د څلور ګوټه ډبې څلور واړه ګوټونو ته ډېر ځای خالي پاتې کیږي، چې په هغې کې مونږ کیچپ وغیرہ هم د پیټزا سره کیښودی شو. نو دغه وجه ده چې د پیټزا ډبې همیشه څلور ګوټې وي.